بسم الله الرحمن الرحیم. مکه معظمه چې کله فتح شوه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو چې څوک د ابو سفیان کور ته لاړ او هلته پناه واغسته نو هغه ته به زما له طرف نه امن وي، هغه ته به څه نه ویم. چونکې عربو ته خپل ظلمونه یادو چې د مسلمانانو سره یې څه ظلمونه زیاتي کړي. په دې وجه هر چا کوشش کو چې د ابو سفیان کور ته لاړ شي او ځان پناه کې ورکړي. په دغه موقع باندې یو بوډۍ ده، د هغه بوډۍ واقعه درته ویم. یو بوډۍ ښځه ده چې انتهایی ضعیفه ده، د کجورو د لختې کونټۍ ورسره ده، را روانه ده، راتلیم نشي، ځای په ځای دمه خوري او دا وایي چې ما محمد رسول الله له ور ورسوي. که محمد رسول الله له ونه رسېدم نو عمر به مې مړه کړي. عمر به راله په مرۍ کې څادر واچوي او د مکې په کوڅو کې به مې راکاږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یې یادو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چا خبر ورکړ چې دغسې یو بوډۍ ښځه ده او تا پسې را روانه ده، ستاسو په تلاش کې ده او دا خبره کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې ورسوي. زار شم د شفیق او مهربانه پیغمبر نه هغه کافران، هغه مشرکان چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مکې معظمې نه په تللو باندې مجبوره کړو، هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله رامنډه کړه او د هغه بوډۍ خواته راغی. بوډۍ ورته وی اله که عمر خبر شو چې زه را روان یم نو خیر مې نشته، خپل ځای ته مې ورسوه. نبی علیہ السلام ورته وی عمر سره دې څه معامله ده؟ وی عمر چې په کومه ورځ ایمان راوړه ما له مخې له راغی. ما ورته وی چې عمر ډېر بد دی وکړو، ډېر غلط کار دی وکړو چې مسلمان شوې، د پلار نیکه دین دې پرېښوده، ډېر غلط کار دی وکړو. او ډېرې رټې سپورې مې ورته ووی، ډېرې خبرې مې ورته وکړې. وی عمر سره لاس کې لخته او سټیک او کونټۍ وه. وی زه مخکې وغه راپسې، هغه ټایم بوډۍ نه ومه دومره. وی راته وی چې په سر کې د سپین ډکي دي، سپین ویښته دي، که مشره نه وې نو دا سر به مې دله چې کوم دی نو په دې لخته باندې والیو او ټکولې به مې وې، تغمې به مې در باندې ودرولې وې. نو وی زه ترې وتښتېدم. وی نن را سره یره هسې نه عمر مې راټینګ کړي او بدل را نوالی سزا را لراکی. نبی علیہ السلام ته فرمایي نه بیا راځه، عمر اوس هغه عمر نه دی، اخو د جاهلیت دورو عمر خو مخکې ډېر سخت و، اوس الله ډېر نرم کړی دی. نبی علیہ السلام او هغه بوډۍ دا خبرې کولې، په دې کې عمر را منډې وخي، څادر ورسره دی. عمر څه کې ما ته چا ووایي چې دغه یو بوډۍ را روانه ده، ډېره کمزورې ده، څادر او لوپټ هم ورسره سمه نشته. ما ځان سره څادر را واغسته چې په دې کې راغونډه کړم او په خپله اوږه باندې او په خپله شا باندې راواړوم او ستاسو دربار کې حاضره کړم. بوډۍ وی اله محمد علیه السلام کلمه راته وایه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي لا اله الا الله محمد رسول الله، کلمه ووایه. بوډۍ وی ژبه مې پرې نه راوړي. نبی علیہ السلام ورته بار بار ووی، د هغې پې ژبه روانه شوه او لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله بار بار یې وی. بس بوډۍ لړه خپل کور ته خپلو خپلوانو ته یې حواله کړه. سرز نیمه پس د بوډۍ خپل خپلوان رال چې بوډۍ خو نه چیز کوي، نه ډوډۍ خوري، نه اوبه خوري، نه خبرې کوي. چې موږ ورته وایو ډوډۍ وخوره نو هغه وایي چې لا اله الا الله، ورته وایو اوبه وڅښه نو هغه وایي چې لا اله الا الله. نبی علیہ السلام وی ښه
راځئ چې تپوس لی ورشو. نبی علیہ السلام ورغی. نبی علیہ الصلاۃ والسلام ورته وایي بوډۍ مورې ته خوراک څښاک ولې نه کوې خبرې ولې نه کوې. ابې ورته وایي خبرې خو مې نه کولې دا مې عهد کړی چې د لا اله الا الله نه علاوه به بله دویمه خبره ونه کړم خو چې حضرت تاسو رانه تپوس وکړو نو تاسو له جواب درکول لازمي دي. ما دا عهد کړی چې زه به د کلمې طیبې نه علاوه بل څه نه ویم. بهرحال په دکه حالات کې هغې له مرګ راغی وفات شوه. بس تشه کلمه به یې وی لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله. حتی عجیبه رز وله الله ورکړه چې د هغې جنازې له اوږه ورکړه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ابوبکر او عمر او د هغې خپل زوی په څلور کسه یې کټ راوچت کړی د مقبرې ته یې راوړه. چې قبر خوا ته یې راوړه د قبر نم اوازونه راتلل چې لا اله الا الله محمد رسول الله. دا یو ناشنا او عجیبه واقعه د فتح مکې په موقع باندې پیښه شوه.